داغینه باید یورور سوال کړی دی، د ډیر فائدہ من سوال دی. وی ما په یو کتاب کې دا مسله کتلې ده چې په سلفو کې، یعنی د صحابه کرامو زمانه، تابعین دور، په هغه وخت کې بعضو علماو او بعضو سلفو د تعویز د استعمال اجازه ورکړې ده، چې او تعویز استعمالول دا شتي، او تاسو وایئ چې تعویز استعمالول دا نشتي شریعت کې. نو سوال زما دا دی چې د کومو سلفو چې اجازت ورکړی دی د تعویز د استعمالولو، چې کله کې شرکیه الفاظ نه وي، دا خبره صحیح ده چې هغوی اجازت ورکړی دی؟ او که صحیح وي نو بیا ولې تاسو وایئ چې صحیح نه ده تعویز استعمالول؟ چې سلف ویلي بس بیا خو استعمالول پکار دي. جواب د دې مسئلې هغه دا دی، الحمدلله چې زموږ خلکو کې دومره شعور پیدا شي چې دې څه قسمه تپوسونه کوي، او په دې مو خوشحالیږو سخ، او نه پرې غوسه کیږو نه پرې خفه کیږو، نه په چا پابندي لګوو مجلس کې چې اختلافي مسایل به نه تپوسي، نه پرېږده وایي تپوس یو کړي چې پته یې ولګي. لکه بعض کسان دا اول نه وایي، دې زموږ د شیخ صاحب په مجلس کې به ګورې اختلافي مسایل، نو دا شیخ صاحب ستا ناست د څه لپاره دی؟ پرېږده چې بیان شي چې دې یو حل وباسي. دې ورور د تپوس قیمتي تپوس دی. اول دې مسئلې ته راځو چې آیا سلفو کې چا دې اجازت ورکړی؟ د علماو په دې کې دوه قوله دي د سلفو د وخت نه. بعضو د دې اجازت ورکړی دی، د تعویز د استعمال اجازت یې ورکړی دی، په شرط د دې چې شرکیه الفاظ پکې نه او منتر پکې نه، یا دا هسې دا کرخې مرخې او دا نمبرې لیکلي او هغه خبرې چې سړی پرې نه پوهېږي، چې د دې نه خالي قرآني آیات او اذکار او دعاګانې نو بیا صحیح ده. دوی ته چې کله تا هغه حدیث بیان کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو ښه سپا وایي چې ان الرقا والتمائم والتیولة الشرك، رسول الله صلی الله علیه وسلم تعویزونو ته شرک ویلی، نو هغه وایي د دې نه مراد هغه تعویزونه دي چې بای کې شرکیه الفاظ وي. هر چې هغه تعویزونه چې هغې قرآني آیات او دعاګانې دي، نو دا شرک په زمره کې خو نه راځي، دا خو یو علاج دی او دا یو قول شته. بل طرف ته یو قول دارې چې نه، مطلقا په دې کې هېڅ اجازت نشته تعویز استعمالولو. دا فتوا د عبدالله بن مسعود، عبدالله بن عباس رضی الله عنهما و نور صحابه کرام، او ځکه ابراهیم النخعی رحمه الله وایي، مشهور تابعی دی، وایي کانو ای اصحاب ابن مسعود رضی الله عنه یکرهون التمائم کلها من القرآن و غیر القرآن. امام ابن ابي شیبه دا روایت راوړی، و عبدالله بن مسعود او د هغه چې کوم ملګري وو په تابعینو کې صحابه کرامو کې، د هغوی دا قولو چې تعویز استعمالول ناروا دي، که هغه قرآن پکې او که غیر قرآن پکې. ها، او دا د جمهور اهل علم قول دی. جمهور څه معنا؟ اکثرو اهل علم دا فتوا ده چې تعویز استعمالول که د قرآن نه وي هغه ناجایز دی. ولې یو سړی به چې دې له ولې ترجیح ورکوي، دې بل له ورکوي که نه؟ دسې ولې نه وایي چې دا اولنی قول هم د بعضو سلفو دی، بس دغه راجح شو او استعمالوي تعویزونه چې قرآن پکې لیکلی شوی، اذکار دعاګانې پکې، دا صحیح ده، دا نور مې استعمالوي. جواب ګوره، سلف صالحین چې کوم، دا هم انسانان، او د هغوی په منځ کې اختلاف راتلی شو که نه؟ راتلی شو. اوس چې د هغوی په منځ کې اختلاف راشي، نو موږ به څه کوو؟ د هر یو طرف دلایل ته به وګورو. اگر که دا په سلفو کې دي، د هغوی منځ کې اختلاف راغی، اختلاف کې موږ دا کوو، یو عالم به کینی، سوچ به وکړي، فکر به وکړي، کتابونه مطالعه کړي، دلایل به له طرفین وګوري، هغه نه بعد به یو فایده، یو نتیجه هغه راوباسي. اوس که موږ دې کې سوچ وګوره، توجه دې طرف ته ساتلو، نو فایده به ته ډېره وایي. اوس که موږ دې کې سوچ وکړو، رسول صلی الله علیه وسلم دا طریقه چېرته هم نه ده ښوولې چې کله یو سړی بیماري نو تعویز دې په غاړه کړي. نه یې دا ویلي چې د شیطان نه د حفاظت لپاره تعویز غاړې ته واچوه، نه یې دا ویلي دي چې د ماشومانو د حفاظت لپاره تعویز استعمال کړي، نه نه د بل څه دپاره موږ ته تعویز علاج ښوولی دی. نو چې رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته نه دی ښوولی، نو موږ بیا د رسول وسلم په طریقه به عمل کوو که یو دا خبره. بله، د قرآن الله د غاړو ته اچولو دپاره نه یې رالېږلی. قرآن دا د ویلو کتاب دی، دې ته قرآن ولې ویلی کېږي؟ ځکه چې دا بار بار د دې قراءت کېږي، ځکه دې ته قرآن وایي. د دې دپاره نه یې چې موږ ته یې غاړو ته واچوو، یا یې دیوالونو ته واچوو، یا یې په ګاډو ولیکو. قرآن دا د تدبر، د فکر، د عمل، د تلاوت کتاب دی.
دغه شان اذکار شو اذکار و جوړندولو لپاره نه دي. لکه رسول صلی الله علیه وسلم هغه حدیث کې صحابي ته سوي ویلو اذا اویت الى فراشك فقرا ايه الكرسي، کله چې ته خپلې بسترې له ورشي نو ايه الكرسي ولوله. الله به تا ساتي د شیطان نه، سهاره پورې شیطان تا ته نشي رانږدې کېدی. د ته دا نه دي ویلي چې ته ايه الكرسي ولیکه او جوړندې که، الله به تا ساتي. وینه ته څه وکړه؟ فقرا ولوله. دا خو هسې ما یو دلیل وښو، دسې نور بېشماره موږ دغه شان خبرې کولی شو. نو اذکار قرآن دا د ویلو دپاره دي، دې پاره نه چې ما ورته غاړې ته واچو او یو جوړن یې کړو. بله خبره دا ده، د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې خلک بیماران شوي دي که نه دي؟ نه دي بیماران شوي. بیماران شوي د بد نظر نه به خلک نه یریدو؟ یریدو به. شیطان نه خلک په یره کې وو چې یره شیطان درته څه نقصان راوړلی. داسې نورو مصیبتونو حادثاتو نه دا یره په ټایم وه که نه وه؟ نو چې دا یره په ټایم وه او بیماریان یم وو دا هر څه وو، بیا هم رسول صلی الله علیه وسلم چاته دا طریقه نه ده ښوولې. نو معنی ده چې د بیماریانو د لرې کولو دا سبب نه په شریعت کې شتي او نه ډاکټري اصولو کې شتي. شریعت کې نه، قرآن او حدیث کې دا مسله نشتي تعویز استعمال کړه. که ډاکټر پسې موږ ورشو ډاکټر نه ته پوسو کړو چې ډاکټر صاحب موږ علاج کوو د یو بیماری او تعویز د غاړې ته اچوم زه به خشم؟ ډاکټري اصولو کې به خشي؟ ډاکټري اصولو خبره کو، ډاکټري قوانینو کې هم ته په دې نښه کېږي. صحیح شو کنه؟ شرعي اسبابو کې هم نشتي، ډاکټري اسبابو کې هم نشتي. نو ځکه د دې استعمال ناروا ده. بله مسله هغه دا ده، تعویز غاړې ته اچول چې یاره په دې سره موږ په الله پورې پناه نیسو چې الله موږ وساتي د هر شر نه. صحیح شو؟ دې لپاره چې دا عبادت دی که نه دی؟ الله پورې پناه نیوه عبادت دی که نه دی؟ عبادت دی که نه؟ او دا عبادت لپاره څه پکاري؟ دلیل پکاري. ځکه چې ته خو عبادت ګڼې که نه؟ نو چې عبادت یې ګڼې بیا به موږ ته ثابتې چې او دا په دې کې دلیل لاغلی دی او په کې دا راغلی دی او نشتي. بله مسله دا ده، کمو حدیثونو کې چې تعویزونو نه منع راغلي ده هغه عام حدیثونه دي. یو حدیث کې پکې دا استثنا نشته چې تعویزونه منع دي الا هغه چې قرآن پکې یا پکې اذکار او دعاګانې. نو چې یو حدیث عام راغلی خو عام یې پرېږده کنه. بله مسله هغه دا ده، هغه تېر شوي جواب کې چې ما وایو احتیاط، احتیاط به کمې وکېدی. یو دې ته منع کوي وي په دې دلیل نشتي، ابل وي کوي تجربه ده او په دې سره چې دی کېدی شي الله دې روغ کړي. نو احتیاط پسې کې شو اوس کولو کې که نه کولو کې؟ نه کولو کې. احتیاط په کولو کې نه دی، اوس وزلت احتیاط په نه کولو کې دی. خبره مسله قرآن چې غاړې ته اچي د دې سره د قرآن بیزتی هم کېدی شي. یو سړی قضای حاجت ته ننوتو ده په غاړې تعویز یا په مټ څه شی اچول یا د خپلې کور والا سره میلاویږي، ماشومانان دي په ګندګو کې ګرځي او څه څه پکې کېږي، بې ادبي د قرآن نه شوه. وینه دې کې عامې دعاګانې دي، قرآن پکې نشتي، ځان دي ځندې څه بچ کوي. نو دعا د چا نه غوښتې کېږي؟ د الله نه کنه. لازم به پکې د الله ذکر وي، بیا بې ادبي وشوه. بله مسله ورسره دا یاده کړه، دی دا وایي وایي زه صرف قرآني تعویزونه استعمالوم یا هغه چې سپه دعاګانې پکې او اذکار پکې زم صحیح شوه. خو دا تعویزونه ورو ورو سړی هغه تعویزونو ته رسوي چې هغه شرکیه وي. نن خو ته دا استعمال کړو، سبا له به تاته یو کس وایي چې یو بل مولوي صاحب دی هغه بل شان تعویز لیکي او هغه د دې نه هم زیات اثر کوي. خو په هغې کې شرکیه کلمات هم دي، په هغې کې منتری منتری هم دي، په هغې کې داسې څه لیکلي چې ما او تا پرې نه پوهېږو. ورو ورو به د دې ذهنه ته هلته واوړي. پوه شوې که نه؟ بله وجه اوله کې د سړي دقه عقیده وي چې دا تعویز ګورې اثر نه کوي. اثر کوونکی څوک دی؟ الله دی. صحیح شو؟ وایي دا خو یو سبب دی بس. تا پاوله کې ګورې ورو ورو د زړه د دقه تعویز سره وتړلی شي الله تېر شي. او حدیث کې راځي چې د کوم شي سره دې زړه وتړو الله دې هغې ته اوله کړي. دا دې پاوله کې وایي ګورې چې تعویز ګورې روغول نه کوي. موږ دا نه وایو چې تعویز به خپله روغول کوي، نه. خو دې تعویز کوي قرآن دی، قرآن د الله کلام دی، نو الله به موږ ساتي د هغې دلاسه. اوس دې کې خو دې وخت پورې دې په اسبابو کې یو سبب ګڼي، څه وخت بعد به دې دکه سبب ته وایي چې دا د دې دلاسه دی کوي. همدکه تعویز روغول کوي، همدکه تعویز ته حفاظت کوي. عقیده ګډوډه شو کنه؟ اوله کې که دې په شرک نه واقع اوس په شرک واقع کېږي کنه؟ ورو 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 هغه طرف ته روان دي. بیا به دې هغه نورو تعویزونو لم ورشي او هغه نورو له به م ورشي. نو ولې دا اول نه دا دروازه نه بندو؟ اول نه یې بندول ښه نه دي؟ نو هغه دروازه په دې سره بندېږي چې تعویز استعمال در سره شتي ده. ما درته ډېرې وجې ګورې ذکر کړي چې ستاسو ذهن کې خبره هغه واضح وي
چې بعضو سلفو چې دا خبره کړې ده چې تعویز استعمالول جایز دي، یو خوا هغو کم تعویز یاد کړی دی چې قرآن پکې معروف اذکار او دعاګانې پکې چې سړی دي وګوري پوهېږي پې دا نه چې له چرګانو خپې پکې جوړې کړي څوک به پوهېږي. دنیا تعویزونه ما د کسان نه لرې کړي دي، یاره پسې کسان راوړي والله که په ټکي پوه شي چې لې لیکلي اخر څه دي، هغوی دا تعویزونه نه دي یاد کړي. هغوی یا بدوح یا کدوح یا فرعون یا حامان یا قارون ولا نه دي یاد کړي چې ته پکې دا چغې وایي. هغوی دغه تعویزونه نه وایي چې ته پکې یا رسول الله ولیکه، ته پکې یا علي یا فاطمه یا زینب ولیکه، دغه تعویزونه هغوی نه یادوي. اول خو دا یادکه. دویم د سلفو د رایې او د قول موږ احترام کوو، خو موږ مکلف په دې یو چې موږ د دلیل تابعداري وکړو. نو د دلیل په رڼا کې او دا څومره اسباب چې موږ دې ته چې سړی وګوري، نو دا دویم قول ورته مضبوط ښکاري او دا ورته راجح ښکاري. والله اعلم. د سختونه چې لیکي دا یو تجربه ده. سختونه قرآني آیات چې لیکي هغه خبره ده، کوم شرکي الفاظ نه. بعضو سلفو دغه اجازت ورکړې وي، دا یو تجربه ده که ته ولیکې او اوبو کې دغه کې او ویس کې، نو دا به ناروان یې. بعضو سلفو اجازت ورکړې ده، خو ښه دا ده چې دین هم سړی ځان لرې ساتي. ښه دا ده چې دین سړی ځان لرې ساتي. الله اعلم.